the National Democratic Movement طوله ملغرطة مشكورة يم تنن تاسو ممكن دمرا اعتماد اوكا تدا دمرا لويا سي مواري ممتا اسبارلا نو ديرا مرباني امون قوم دا پروف قوم تاسا تاس دا اعتماد امون كي چكم کرده دين دا غلط نده ما سرا چكم کمیتی کے ممبران دی اغای طول و میدان کار کولو والا دی لزا تاستوام چه تاستو نبغیر بیمون نشو کولے و تاست بگوری چه مونگا پر میدان کیو و چه کم زمواری مونگ لرا کرن دا آغا زمواری با مونگا پورا کرو لو او داون زوام چه مونگا پر دیر وقت نالو زکا چه پر دیر کام باندے پر دیر خاور باندے دیر سخت وقت دے او چه سمر زر National Democratic Movement پل تنظیم سازی پورا کی او مونگا الیکشن اوکو بدا خپل کار با نور مخکې بوتلی شو زه به یو څو خبرې کوم او هغه دا دي چې دې ملک کې سیاست ته دې وخت کې ډېر بد کتلی کېږي دا یو پوره پالیسۍ سره سیاست بدنامولو یو کوشش شوی دی خو مونږ د باچا خان پیروکار مونږ سیاست ته خدمت وایو مونږ د خلکو د خپل قوم خدمت ته ګڼو نو تاسو ته چې نن مونږ مخامخ شوي یو نو دا وینا له راغلي یو چې سیاست بده خبره نه ده که د ولس خدمت وي پکې د قوم خدمت وي یو بل خبره هم کېږي دلته کې او دا دی چې قوم پرست ګوندونه بدنام کړی شي د قوم باندې مین چې کوم سیاست دی یا دغه دی چې هم بدنام کړی شي او داسې وښولی شي چې دا پښتون چې کوم دی نو دی دهشتګرد دی دی د ټوپک شوقین دی دی علم نه غواړي دا د ټولې دنیا ته زمونږ چې تعارف کېږي نو هغه داسې کوي نو زه ورته دا وینا کول غواړم او دا هم وایي چې پښتون علم په جنکو او په ښځو هم نه غواړي نو زه ورته دا خبره دلته نه په ډاډ کوم چه پختنو تا تاسو لگ وقت ورکی تاسو خو مونگا بانده هر وقت یو یرغل شروع کری مونگم در به در کرو زمونگا کول کورونا مروان کرن او تاسو آئی چه دا مونگا دی وقتی چه ریزیسٹنس کئی نا پختون کئی دا پختان زوانان را پاسی دلی دی که سوات دی که وزیرستان دی اغیو ای مونگ امن وارو پخبل خاور بانده امن وارو او دا دی جوان حق وارو مونگا دی نو ملګرو په دې مه غلطېږئ پښتون نه دهشتګرد دی نه خو خپلې اوږې چې چا ورکړي دي هغوی په مونږ بنده نه کړو دا تبایي به چې کوم زمونږ د بچو سکولونه یې روان کړي دي زمونږ جوماتونه یې روان کړي زمونږ کورونه یې روان کړي دي د دې ته به مونږ مخنیوی کوو دا نېشنل ډیموکراتیک موومنټ چې جوړ شوی دی د ځوانانو ګوند دی دا یو ریزیسټنس دی دا یو تحریک دی نو تاسو ټولو ته زه وایم چې سخت سلام هم پیش کوم ځکه چې تاسو دې وخت کې یو داسې تحریک کې شامل شوي یئ چې کوم د قوم سترګې هم دي او سخت کار دی مونږ سره پیسه دارو پسې نه ګرځو هغې خلکو پسې نه وګرځو چې کوم یو ورځ په یو پاټۍ کې او بل ورځ په بل پاټۍ کې مونږ به کوشش کوو چې داسې خلک راولو چې کوم په دې قوم مین دی سیاست خدمت کړي او کار کولو ته تیار دی نو ډېره مننه یو ځل دا وایم چې د افغانستان کې کوم دا ریزیسټنس دی نو ښځې کوي اړم دي که ایران کې دې وخت ریزیسټنس دی د انتها پسندو خلاف نو دا هم ښځې کوي او دلته پښتونخوا کې هم چې دا مونږ ولاړ یو نو دا تاسو ته دا خبره کوو چې مونږ نه دهشتګرد یو نه طالبان یو مونږ چې کوم دی نو خپل بچو نه ښه روښانه سهار غواړو ډېره مننه.